چې پوی نشي وارخطا شي د خپل خیال راخطا شي چې اخته به سمرس شي چې اخته به سولا شي زه دې هم خیر دی خراب شم خو چې ته په رښتیا شي زه دې هم د خندا شم خو چې ته هم د خندا شي اوس مې دغه یو ایمان دی اوس مې دغه یو ارمان دی چې د خپل ځان په تاوان شي چې راوغورځېږي وران شي د خپل ځان سره په شر شي د خپل ځانه پریشان شي د غرور کاله دې ړنګ شي ملامت شروان شي لوی ارمان مې دی جانانه چې یو ځلي پښیمان شي چې اخته په لوی جنجال شي چې رسوا ښه په کمال شي له سپوږمۍ نه ښایسته شي خو واپس ورته زوال شي دا یو بل شان د مصري دي نه دعا د نه خیري دي خدای دې ژوند په شوګیرو کا چې ما کړي شوګیري دي ارمانونه دې ټول مړه شه زړه دننه دې زاړه شه چې په ما باندې دې کړي صرف دا در باندې وشه ارمانونه دې ټول مړه شه زړه دننه دې زاړه شه چې په ما باندې دې کړي صرف دا در باندې وشه نه د ژوند او نه د کار شي بس د زړه پرنس بیمار شي په چل ول کې را گزار شي خپل اجل کې را گزار شي تر یو کم سل پورې لاړ شي خو په سل کې را گزار شي در یو کم سل پورې لاړ شي خو په سل کې را گزار شي د خپل ځان په انتقام شي چې واپس په خپل مقام شي شیخ چیلی غوندې جانانه په آخره کې ناکام شي بل ارمان مې دی جانانه چې یو ځل په خپل انجام شي د لیوال نه بتر نه شي د لیوال عمره تمام شي ګل زمانه چې شعرونو ته راځم ځکه بعض زیات الله نه تعالی نه دي دردېدلي د وطن په نقصان نه دي او دوی په نه کمک نه دي په غیرت کې پښتانه دي دوی قسم دی په ځان نه دي او هر یو دو ته د پښتون بچي دانګلي کله کله دا بیخي په تاوان نه دي او لکه چرګ به اخري ساه پورې جنګ کړم ستا بایلل خو راته دومره آسان نه دي او دا زمانه چې راته و زما په شان دي دا یاران دی ګوره دا خو ماران نه دي او موسمي حالات خراب دي چېرته نه ځو ستا خالونه خو قربان د باران نه دي مننه او چې لیوال دي ځان راونغاړي زمانه دا خبرې خو زما د جانان نه دي ډېر ښه دی لیوال صاحب ډېر ګل زمانه نور څه شعرونو ته راځمه د دنیا د هر حیوانه سترګې م نه سوځي له چانه ای زما ګرانه وطنه بس قربان به شو لتانه نه ویریږو له بیړونه نه ویریږو له زندانه خپل ناموس خپلې پښتو له جنګېدلي یو پخوانه او پښتانه غلامان نه دي کلار اوسه خوشحال خانه لیوال تا باندې شیدا دی ګینې خوږ وي څوک له ځانه